todo el mundo de EGRP, Turing Welkenach, EGRP, sucede a un EIGRP. నేను ఇంప్లిమెంటేషన్ వాళ్ళు చేతిది ఇంప్లిమెంటేషన్ బరియల్ సంగతి టపాలజీగా ఒకటి టపాలజీకి అయితే ఇంకా అదే ప్రభుకడైవు అనవసర పార్టీ ఫెడరేషన్ షాయి పీరావు తోయం అరే తయారు కనసం హర్నై సాదా తరీకే దాదు నువాయి పి రౌటింగ్ బీర్ తవ తవలేగా ఐ పి రౌటింగ్ Swipe it out to solution. Route is khatam ka mana total router ki banda okay. Khatam shi. No IP route in India bol chale ki IP route to show history. Kaafi ka total history kaafi ka total ki baat. Router number router test khatam shu the router taragam ek change stamp shuai router takom خالی کنیکٹڈ نیٹورک من سرشتا تیار معلومی کی حکم انٹرفیس پانی ما کم نیٹورک ورکڑے آگا چھتا معلومی سی دیکھنا پدی انٹرفیس پانی 10 دے پدی بانے 30 دے پدی بانے 10 دے پدی بانے 80 دے 70 60 40 50 ای جی آر پی پدری قسم انیبل کی اول سادے دکتا وایا configuration terminal router EGRP autonomous system number bar ke any network com network par tak ke kum yo che connected network di la kasang che mung operate ki ba connected 10000 kya aur taraz network 1000 20 variable var sara che re नेटवर्क तरागन 30 जी देवा तरीका खुदा कब सलाम शो करन क्लास शुआई पी प्रोटोकॉल और तवान कुम नेटवर्क दी डाटा स्पीड 23 कब दीवा निम्न बेगे 10 और तवले का शुआई पी ई जीआर पी ई जीआर पी इंटरफेस यानी हुकुम इंटरफेस हो वान मंग ई जीआर पी रन करा इंटरफेस रहता हो गया ਦਰੀ ਇੰਟਰਫੇਸ ਜੀ ਕਰਾਂ ਪਦਰੀ ਵਾੜੋ ਬਾਨੇ ਇਨੇਬਲ ਕਰਾਂ ਬਲ ਤਰੀਕਾ ਦੀ ਤਰਾਗੂ ਮਤਾਂ ਰਾਊਟਰ ਦੀ ਜੀਆਰਪੀ 100 ਨੈਟਵਰਕ 0.0.0.0 ਦੇਨਾ ਮੁਰਾਦ ਦਾ ਦੇ ਸੁਮਰਾ ਇੰਟਰਫੇਸ ਹੀ ਬਦੀ ਰਾਊਟਰ ਕੀ ਦੀ ਪਟੂਲ ਇੰਟਰਫੇਸ ਉਹ ਬਾਨੇ ਬਾ ਜੀਆਰਪੀ وګوره یو شی به یاد لري که چیرته په داسې انوایرمنټ کې دا راوټر کیښې وي دا اوس اټانوم سیستم ایجا بارډر دی چې دې طرح بریپ نه رن دی او دې طرح ای جی آر پی دی په دقیق سی ځای کې وبیا ته دا نه رن کوي ځکه خو دا په ټولې انټرفیسو باندې رن کوي نو ته خو په دې انټرفیس باندې بیا وی اس پی دی نه ول کوي په دې جار پی نو کته د سی ورک چې 0.0.0.0 د دې نه مطلب دار چې دې فام ای جی آر پی رن کوي فام دې فام دې ورې پات چې باندې ورې په کار کار نه کوي او چې ګو ورته وای شو آی پی ای جی آر پی انټرفیس په کوم انټرفیس وران په دې انټرفیس باندې سره شوای خو د چا سره د نیبرشپ جوړ کړای دی فاسی ترنیٹ 0/0 سرینٹر چھے جو کڑا دے نیبرشیپ دے دے سرے نیبرشیپ دبانے فران نہ دے دبانے ران نہ دے نوچے سے بنیبرشیپ جو کی نوزے کا چیز دل تاورتا ہوا چھے شو
آئی بی جی انٹرفیس دا متیچ پدقا انٹرفیس بانستا چشے جو شو ہے لین شے چی دی نفی سره جو شو ہے دیپل سره پدی بل بانی رازم پدی قسم یاران کو ترے ماتر پدی وانی بارن نہیں شو آئی بی ای جی آر پی نشتا الراوتر ای جی آر پی اٹانو سسٹم نمبر از دس نیٹورک من سره سو نیٹورک دی دتا ای ٹی دے 20 دے ای ٹی دے او 70 دس یو ٹاولے 20 ڈاٹ 0 ڈاٹ 0 ڈاٹ دی وائل کارڈ مس ورک اول میچ کا دوہم م میچ کا دس یہ ہم کولے بل من سره کوم یو دے دل تام 70 دے یو یو پټول دسه یاو یاو لکه څنګه چې خو یې سپیډ باندې تا حال ترانو یو دی باندې او اخر دې ته بیا راغم په ما ساده طریقه باندې کوم کنفیګریشن ټرمینال راوټر ای جی آر پی 100 نیٹ ورک 000 پټول انټرفیس باندې چې څنګه انټر کې مو نه برشپ ستاسو آنس اوس اولنې کار دې راوټر کې زو ګورم چپ دی باندې ای جی آر پی رنگ سوای سوب د دنیا بر دی خوب کوم دی باندې کلک کوم سب اورتا ہے شوای پی جی آر پی نه بر راتا او ہے دیوی چ زدوان نه بر لرا 30 دی ہے بل 20 دی ہے او کوم انٹرفیس وانی را سره وس یو کو زیرو وانی را سره وس لیبل پچ شی وانی پر پر معلومات بل نیبر معلومات توای نو کو سی ګورو دی وی چی دیو دیش ما نیبر لرم بل را تر تو دے 20 نیبر تا پر ورو نو تو کو دی راوټر کی ولاړ یو دوا دا د دی نیبر کی دلش سان دا خود دی نیبر دے دی نیبر دے دی نیبر شی جار پی ہول ٹائم سو سیکنڈ بعد کا غافل دیتا دی ترازی دی ترازی مرتا ہم تاس رسو دی بر دی اصلا اس طرف بھی جازا پدی بان ایک لکھ کر رہا دوں شو آئی پی شو آئی پی جار پی نیبر یہ دیر سٹیبل سو دے پانزوس دے پانزوس سو دے دا دے دیش څوک دی دا دی د دې راوټر دوه نه بر دي کدي تلاش مې ودا نه بر کی یو دا نه بر راته شوای پی ای ای یار پی نه بر راته یو دې سل نه بل څوک دی اریا راځم دې کمپیوټر ته یو آی پی ورکوم د بل نه پین کوم 10 دا 60 دا आउट तराजू डेस्कटॉप थिंक लगाओ 6011 डॉट 4.2 आया दे पिंग करी के नहीं थी पिंग राम है वो उस मात पता नष्टा शुमुं सरा सक्सेसर कम यह दे अपोजिबल सक्सेसर कम ایا دالار هم سره سکسی سر دا او که دالار هم سره سکسی سر دا او در اوام دیتا رایدی سو شیلی کم سی دا سی سر سی سر سکسٹی وان وان تو تا چیزی سی سر سکسٹی وان وان تو تا چیزی را تا معلوم کچھ پکو ملارا بانیست اول 18.10 تلاڈم بیا 20 تلاڈم بیا 50 تلاڈم بیا 60 کوما لار لار دے لار ماں اول کو گورا دا کم دیترو دیزے ترا بیا کم سرا ہے بیا 70 ترا ہے بیا دے ترا کوما لار دا ٹریفک راو اس کدا بل کمپیوٹر واڑی چی اما سیم کمپیوٹر تا دے ہم لار شی تین کوم چیسر 611.1.2 دیو په کومه لار راځي
دیم پلان دی په بره لاړ لاړ تین تر هغه به ترډی ته لاړ دوره ما دوره اوپن کړې یو پی سی نمبر ون دی په کومه باندې لاړ 20 باندې راغی نو اوس دی لوډ بیلنس وک کړه اول ٹرافیک وی زیرا نن بدیل را باندې بل ٹرافیک کی سره کوم راولې دا په ټول اوس دی لا دی دا د وای چې زار اٹومیټیک لوډ بیلنس ان کوم اوس موږ پر راوټینګ ټیبل کې وګورو چې د دې نیټ ورک لپاره دا راوټر څور لارې لري شوای پی راوټر راوټر راغله کنه دراغه سی دیکھنا ای جی آر پی دی چی صرفی ڈی ڈوال آل فیوز الگوریتم ہے تاو سو گورا ای جی آر پی تا پیدا کر ای جی آر پی چی شبانی کی ای جی آر پی انٹرنل با او ایکسٹرنل با بیا پا ای ایکس بانی کی زگورم چی دری نیٹورک تا ممتا ای جی آر پی سول آرے را کری شوائی پی راوڈ مادوی که چیر دان تواڑی چی سکسٹی نیٹورک دلار شی نتا سر ادوال آری یو پا ٹوانٹی بان اتلائی شی بل پا چی شیبان اتلائی شی بدی بان او ددوارو میٹرک چی شیر دیا گلے مو سر سیم دے کنے دے سیم ددوارو میٹرک مو سر سیم را گلے دے آمور که هر دی تجی کابیا و تجی پیو لارا بزی که فاتیا و تجی پامدی لارا بزی کٹین تجی اخو ڈاریکلی کنیکٹیو دے دی ته کسی پدی لار ہے ومم سر یو لار اس کے زدہ یو لار ڈاون کو جو رہا دا کیبل زیشتا کو ہم سیرا دا میشت اس بدہ دا پراؤڈنگ کیبل کی سر پیو لار پرتے بھی مرکی دو لار ہے ولی تاو نہیں اس ما دوئی کچھ چیر تان سکس دی تزیر پکو لار بجی شل خو ڈاون شو کنه شل خدا را را کنټرول ځای ته کوم زم بیر تا خپل لارم را تر پیدا ما ته په کوم لار راځي شل او دیر شو شل یعنی دی ایکوال لوډ بیلنس وک کنه په دواړو باندې دا ما دا اوس کټابالو دی ټیبل مونږ ګورو دا خو صرف هغه دی جار پی رن ټول دا ګورو تری شوائی پی ای جی آر بی ٹپالوجی ٹیبل ٹور معلومات ٹپالوجی ٹیبل کے دے ماں تکھئی چلے کہ جب تس سکس دی تزیے نو سکسسر لار استاد آدوا دانی دوڑا منصابی دی کنی دی ناسا یعنی دس یو لار نشتا چی دے فزیبل سکسسر ہوں سر نشتا کچی تا دس روز فزیبل سکسسر بھی اغادل تا اس ماں تکھئی نبرا بس لارې د دې چې وي سکسس آر په دغه لار باندې متځي او اوس موږ سره په ټاپالوجي کې د سی یو لار نشته دا چې هغه فزیبل سکسس دی ځکه که په دې باندې هم راضي دي دی بینوید او ډیلی مساوي دی او که په دې لار باندې هم راضي دي بینوید او ډیلی نو دی وایي چې زه دغه نیټورک دستا د پاره همیشه دوه لارې ساتم که په دې راوټر باندې کلیک کړي د ټین د پاره به دوه لارې او دواړه به مساوي وي شوائی پی راوټ راوټ راته وخیا وی کټین د ځی دو لار باندې بندو زبان هم پلیش او یو باندې او د دواړو میټریکس یې دی او اډمنستریټیو ډیسټنس سمرا دی اډمنستریټیو ډیسټنس سمرا دی نه وی دو پی جی آر پی کی دو اډمنستریټیو ډیسټنس دی ها یو ته انټرنل وای چا سمرا دی نه وی دی او بل ته چی وای ایکسټرنل وای چاغه سونه دی یو سلاویا ایکسټرنل ها به دوی چې د بل راوټ نو ته چیرې لکه تو سر ری پران کی وی اس پی فور سر دا غینه چې کوم راوټ بیا دی تر انتقالی دی دا غی ایڈمنسٹریټ یونس پنسل کی یو سلاویا بلی کی ری پور سر نه یو سلاویا یو یعنی کوم راوټ د ریپ ناراضی دی نه ناراضی دی سپیکر وکړه چې مونږه دالتا ری پران دیزے کے ریپ دے اس دے دی ریپ ٹول نیٹورک چی دی ترازی دی تباغا ایو سلاویا لی کی او کخپل منس کی ایکشنشی کی سو بالی منگویلیو چی پٹا پالو یہ ٹیبل کے منسر دے ٹول نیٹورک میں چھپ رتا دا
او په نیبر کې صرف د چی شي پرته ده د همسایګانو پرته ده او په راوټنګ ټیبل کې چی شي پرته ده هغه بهترینې لار دي وګوره شوایپی راوټ کې زه وکم که نه افیزیبل سکسیسر دلته دی نه دي صرف سکسیسر دلته دی اوس خو موږ سره افیزیبل سکسیسر نشته که نه دا ای راوټنګ ټیبل دی او که شو ورته شو آی پی جی آر پی ای جی آر پی نیبر راته وکړئ دا نیبر دی او که ته شو آی پی ای جی آر پی ټپالوجي ټیبل راته وکړئ دا د ټپالوجي ټیبل دی چې ټول معلومات ورسره راته تر دې ځای پورې د ای جی آر پی پر رن کولو کې څه مسله وایې ای جی آر پی د